دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده ایم ایس حافظ شروع دی ایم ایس حافظ کې دا دویم کورس دی ایم ایس ایکسل چې موږ سټارټ کړی دی انشاءالله د سټیپ بای سټیپ ټولو ویډیوګانو نه به تاسو ډېره مزه واخلئ ډېر ښه کورس دی یو ځل دا سکل زده کړئ باقاعده ډېر ارننګ تر کړای شئ باقاعده استعمال کې راوستی شئ ډېر ښه کورس دی او بالکل ډېر ډیټیل سره موږ ویلی دی نو انشاءالله ستاسو به خوښ شي نو راځو مونږ چې دی که نه د ایکسل کورس باقاعده لږه مطلب بار سټیپ بای سټیپ لیکچر یې تاسو ته انواوس کوو که چینل هم نه سبسکرایب کړی سبسکرایب کړئ لایک کړئ څه خبره یا څه ایشو وي نو ماته کمنټس کړی شئ نن چې دی لومړی موږ سره پکې شوی دی هاسپټل ډیټابیس دی چې تا سره اوس دا یو هسپتال کې ته د خلکو له تنخواګانې ورکړې اوور ټایم ورکړې بونس ورکړي اببزي حساب سره ورکړي لومړی خانه موږ سره د بونس ته صحیح شو که نه دا اوس یو تیار ډیټابیس دی د هسپتال پایله کې سیریل نمبر دی بیا نیم دی بیا یې پوسټ دی چې کوم پوسټ باندې بیا چې بیسیک پی د بیسیک پی پایله نه چې کومه تنخوا یي بس هغه یې پوه شوې او بونس چې دی که نه چې مطلب زه تا د کار نه خوشحاله شم او یو غار کوم اوور ټایم چې شته ویلی شي چې ته 8 ګنټې ډیوټي ده دا او لس یې کړې دې ته اوور ټایم نو پهله موږ بونس ورکوو چې مطلب د چا کار نه څومره خوشحاله نو ایکول ټو اف ټیک شو که نه دا به اوکې کړې که چېرې دا خانه ایکول شو د څه شي د ډاکټر سپیلنګ میسټیک به نه کړې چې په وړه کې لیکلی باقاعده به په وړه کې لیکې ډبل کویټ کې به ډاکټر ورکړي کاما که د ډاکټر برابره شوه نو داسې وکړه چې هغو له د 12000 روپۍ بونس ورکړه په ورسېدی پیل اپشن باندې کاما اف که چېرې دغې موږ 4 کیټګري اوس ورکړي دا خانه ایکول شوه د چا د میل نرس ټیک شو نو داسې وکړه چې د دې له 10000 روپۍ بونس ورکړه صحیح ده دې له 10000 روپۍ بونس ورکړه بیا کاما صحیح شو اف که چېرې دا خانه ایکول شو د چا د ټیکنیشن دریم پکې ټیکنیشن دی ټیکنیشن نو بیا داسې وکړه چې د دغو له 8000 روپۍ بونس ورکړه صحیح شو کاما که چېرې اف داسې دا خانه ایکول شو د څه شي د سویپر صحیح ده که نه نو بیا داسې وکړه چې د دغو له 5000 روپۍ بونس ورکړه ودلیده ادروایز که مطلب دا 4 کیټګریز والا نو ما تاسو څه ټرو ان فالس هغه به ورکوم نو ټرو خو دا شو چې مطلب 5000 پورې بونس یې ورکړي ټرو ویلیو دا شوې ټولې اوس فالس که مطلب دا یو نو غلطه به کومه یو ویلیو زه ورکوم نو ته زه چې دی که نه ورته یم چې بس بیا چې بل څوک 2000 روپۍ ورکوم دا به شپ ونسې ټولې بریکټې به بندې کړي 1 2 3 4 او دا به انټر کړي چېرته مسټیک شوی دی if دا چېرته معمولي غلطي شوي که نه نو هغه غلطۍ د وجې بیا فارموله مخ You are entitled to many adjectives for this function to create helpful instructions. Teacher. Super. That's a technician. دغه هم چې دی که نه ولې د یوه کامه زیاته کامه خو نه کول که ولې ده نو موږ سره 12000 روپۍ ډاکټر له ورکړې اوس دا پسې را ډرا کړه داسې او لاندې یې غونډ راوړه دې ځای پر ټیبل شو اخیري هېڅوک هم دلته نشته 2000 یې ورکړې که نه دا سویپر دی 5000 یې ورکړې که نه
دا مین نرس دی 10,000 یې ورکړي که نه دا ټیکنیشن دی 8,000 یې ورکړي اټومیټک په ټولن تا ته ما ویلي که نه چې فارمولا فنکشن کې دا فنکشن سپیسیفیک دی فارمولا کې ته هر څه په یې ځای راوستی شي دویم ور ټایم دی څه شی ور ټایم ګوره ټایم پې چې دی که نه چش ته ویلی شي چې مطلب اف که چرې دا خانه ایکول شو د چا د ډاکټر ټیک شو نو بیا داسې وکړه چې د اوور ټایم لا شفت 8 ضرب ورکړه پر ګنټه دغه له 0 روپۍ ورکړه کاما ورسېدې بیا اف که چرې دا خانه برابره شو د چا د مین نرس نو بیا داسې وکړه چې دې له ضرب ورکړه شفت 8 په څو کې په 500 کې ٹھیک شو کاما که داسم نو اف بیا بل شرط ورکو دا خانه که برابر شو بیا د ټیکنیشن نو بیا داسې کار وکړه چې د دې خانې له د ور ټایم له ضرب ورکړه او ټیکنیشن له پر ګنټه 100 روپۍ ورکړه 300 روپۍ ٹھیک شو کاما اف که چرې داسم نو دا برابر شو د چشي د سویپر صحیح شو نو بیا داسې کار وکړه چې مطلب دغه لا په دې ور ټایم کې هغه ورکړه ضرب ورکړه په چش کې په 100 روپۍ کې کاما ادروایز که دا ټولې ویډیوګانې نه وي نو 50 روپۍ ورکو ټیک شو بیا چې دی دلته به کامې هغه ورکوي 1 2 3 4 او دا به وس ور ټایم ډاکټر دغه 8 غنټې ډیوټي کړي 8000 ور وس دغه ډاکټر 4 غنټې کړي د څو ورکوي 4000 لاندې راکوس کړه ادروایز 50 ورکوي کنه دغه 1 منټ کارم نه کړای 0 دغه 9 غنټې کار کړای 900 دا سویپر دی کنه بس بیا دلته راشه ډاکټر دی دا شپږ غنټې ډیوټي کړي څو 6000 نو بس داسې چې دی کنه کېږي بیا به چې دی کنه دلته ټوټل ایکول به وي ورته وایي چې بیسیک پے پلس بونس شپ پلس او ټایم پے دا به انټر کې دا به ټوټل سیلری راوځي پوره څه دی دا ټوټل سیلری شو بیا همدغسې پمپ والا ده پوه شوې همدغسې پمپ والا ده ګوره اوس موږ دلته چې دی که نه دا ورله ایرر که دلته یو دغه لیست دی دا لیست جوړولو لپاره چې دی که نه دلته راشه واپس بارډر ورکړم ګوره دلته زه یو لیست جوړوم لیست لپاره به ته سلیکشن وکړې ټیک شو که نه را به شئ دلته سمپل ډیټا کې به ډیټا ویلیډیشن له راشئ دلته به شئ لیست وي لیست کې به ولیکئ چې سی لاړ به شئ ډیټا ویلیډیشن دلته به ولیکئ CNG کاما ډیزل کاما पेट्रोल ٹھیک شو کاما او بس دی کنه دا درې قسمه شي نه نو دا به اوکې کړئ تاسو سره جوړ شي دلته لیست CNG पेट्रोल ډیزل صحیح شو دا سکاپنې نمبر کولی شي ګوره ایکول ټو اف اومغه اف فارموله که دا خانه ایکول شو نو څه شي د CNG ٹھیک شو کاما نو داس کارو که چې دا مطلب پاک کپنې والا کړه په ډبل کویټ کې به دا ورک کاما که داسې نه وه او اف بیا دا خانه برابر شوه د څه شي د پیټرول صحیح ده که نه نو بیا داسې وکړه چې دا ډبل کویټ دا چې دی که نه سوپر والا کړه سوپر کمپنۍ صحیح ده ډبل کویټ بیا کاما اف کچره دا خانه ایکول شو د چشي د ډیزل نو بیا دا څه وکړه
چې دغه هغه چې دی که نه د کومې کمپنۍ شل کمپنۍ یې کړه که نه یا چې دی که نه داسې شل یې کړه زه به شل هغه ولایي کامه نو بس دی که نه نو دومره هغه 1 2 3 دا یې کمپنۍ نوم شو اوس دا لاندې را ډرا کړه اوس چې دی که نه دا ټول فالس دی که نه که دلته ما ورکړه چې پیټرول ډایرکټ که ما ورکړه دلته ډیزل که ما دلته ورکړه سی ان جي یعنې یې که نه کمپنۍ نوم به ډایرکټ راځي نو ته داسې هغه ورته جوړولی شي صحیح ده که نه بیا دلته راځي یونټ پرایس چې څو روپۍ پرایس دی نو ګوره ایکول ټو اف که چېرې دا خانه برابره شو د څه شي د سی ان جي صحیح ده که نه نو ته داسې وکړه سنجی اوس وخت کې چې دی 180 روپۍ دی 180 روپۍ وکړه اف که چېرې دا خانه ایکول شو د څه شي د پیټرول صحیح ده که نه نو بیا داسې وکړه چې دا چې دی که نه اوس وخت کې به 251 دی 251 ورکړه کاما که داسې نه وي اف نه دا به نمبر به ډبل کویټ کې نه ورکوي صحیح ده که نه دا ایکول شوه د څه شي د ډیزل صحیح شو که نه نو بیا داسې وکړه چې ډیزلو له قیمت ورکړه 252 روپۍ ټیک شو دا اخیری کې بند کا 1 2 3 دا بند کا اوس دا لاندې را ډرا کړه هغه مونږ چې ادروایز فالس ویلی نه ورکړی نو فالس په خپله راغلی اوس ګوره دلته ما ورکړه څه شی ډیزل اټومیټک ریټ راځي که نه ما ورکړه پیټرول ما چې دی که نه ورکړه ډیزل ما ورکړه دلته سی ان جي بیا دلته راځي یونټ پرایس ګوره ټوټل کې به چې دی که نه equal to quantity ګوره یونټ پرایس شفت اٹ کوانټیټي دا به سره ضرب کړئ او لاندې به راکوس کړئ اوس تاله کسټمر راغلی خان په نوم دا کسټمر دی دیله ستا چې دی ستا هغه واچولی سی ان جي یونټ څو روپۍ راځي 12060 یو چې دی که نه جان په نوم یو کسټمر راغی 13 لیټر دا چې پیټرول ورکړه څو روپۍ راځي پوه شو 30 لیټر دا ډیزل ورکړه نو ته بس اوس دلته خالي کوانټیټي ورکو دا ته به ټوټل ورکوي ځکه چې دلته پرایس او هر څه معلوم شوی دی پوه شو دې ته ډیټا بیس ویلی شي دا اوس د پمپ لپاره جوړوي صحیح ده پوه رسېدی که